زمندو خپل ماشوم ماشوم پدې باندې پوي کوي زمنګ پیغمبر شجر او حجرم پیژاندو چې د خاتم النبیین دی. ما یو واقعیا تاسو ته بیانو. نبی علیه الصلاۃ والسلام له یو ځل یو عربی رالو، یو بانډیچی رالو، یو کلیوال سړی رالی، ساده سړی و. نبی علیه الصلاۃ والسلام داسې خلک راغونډ شوي و، چا نه یې تپوس وکړو ویل دا خلک ولې راغونډ شوي دي. بعض کسان ورته وویلې چې دا هغه پیغمبر دی چې هغه سړی دی چې هغه د پیغمبرۍ دعوه کړې ده. نبی علیه السلام یادو چې دوی زه پیغمبر ما او دا د متبعین دي، دا د منونکي خلک دي. دوی ویل ښه ماته خو یې لږ وښایې، د ځان سره شکار کړی و، یو سمساری شکار کړی وه. ګوه عربی کې ورته دوب وایي، سمسیرا یا سمسارا هغې شکار کړې وه. هغوی به هره بلا خوړله، داسې ورسره په لمن کې پرته وه. داسې چې رالې پیلې نبی علیه السلام ته ډېره ګستاخي وکړله، وایي ستا غوندې دروغجن کس چې کوم دی ما په ښځو کې م چېرته نه دی لیدلی. نبی علیه السلام ته حضرت عمر روچت شو، وای سر به دی قلم کم، جبه به دی کټ کم. نبی اسلام ته کینا کینا، الله پیغمبران ډیر صبر او حلم والا را لېږلي وي. پرېږده چې دا سوی خپل بیان وکړي، چې خپل بیان کوي وای زه تا ډیر دروغجن ګڼم او په دنیا کې د ټولو نه بدتر ته ماته ښکارې. نبی اسلام ورته وایه ویل څه غواړې؟ وای زه په تا باندې ایمان نه راوړم. نبی علیه السلام وایي موږ تا ته څه نه دي ویلي، وای زه تا باندې ایمان نه راوړم. بیا وایي که زما دا سمساره دا سمړه سمساره وه توهین یې کوو. نبی علیه السلام ته داسې په ځمکه وویشتله، وایي که دا سمساره په تا باندې ایمان راوړي بیا د باندې ایمان راوړم. دا هغه پوخ یقین و چې سمساره خو هسې هم خبرې نشي کولی چې ژوندی نو مړه شوې شکار شوې چې وینې تی بهیږي زخمی زخمی یا بس خبرې وکړي. دا هغه یقین و ویل پرېږده دا پیغمبر به ځان ته پاتې راولما چې دا پیغمبر نه دی. نبی علیه السلام ورته ویلي یقین لرې وعده کې وعده کې کدی سمساری زما اعلان وکړلو زما د نبوت او د خاتم النبیین دا چې کم دی اعلان یې وکړو بیا به ایمان راوړي. هغه ورته ویل بالکل به راوړم. ویل اوله دا سمساره پس مکه باندې اوویشتله. نبی علیه السلام ورته یا دوب یا دوب یا دوب اے سمسرے اے سمسرے دسی وبوګنی دلا او خوځې دلا سری اوچت کړو. های های کم بهترین عربی کې امام بیهقی رحمۃ اللہ علیہ فرمای بهترین، اگر چې دې روایت بازوی زوب پکشتا خو امام بیهقی فرمای چې زوب دلته چلیږي اس خبره نه ده. بیان کئ وی اغي بیانو کو عربی مبین کې بیانو کو لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیامہ یا داسی ویل لبیک وصادیک یا رسول رب العالمین لبیک زه حاضر ما وصادیک یوزل بے حاضر ما حاضر جناب زه حاضر ما اے د قیمت ورځی لخیسته کون کې انسانا. نبی علیہ السلام کو نمونه کیو نوم داده یا زین من اوفا یا وافا یوم القیامه اے د قیامت وزیر خیست کون کے ذاتا وایا حاضر جناب. نبی علیہ السلام تل من تعبدو ته د چا عبادت کے اغوی من فی السماء عرشو وفی الارض سلطانو وفی البحر سبیلو وفی الجنت رحمتو وفی النار عقابو و زد اغ الله عبادت کوم چې په اسمانونو دا غسل چې په اسمانونو دا عرش دے او په ټوله دنیا دا سلطنت دے او په سمندر کی لاری جوړی کړی او په جنت کې رحمت ته او په دوزخ کې عذاب او زحمت ته. نبی علیہ السلام ته من انا من انا زسو کې امدت وایا وای انت رسول رب العالمین وخاتم النبیین قد افلح من صدقك وقد خاب من كذبك. ته د الله رسول یې او د الله اخیری رسول یې. چاچستاو منل او تی او منل اغا کامیاب دے، چاچستاو نمنل او تی او نمنل اغا ناکام او نامراد دے. عربی چې دا واورېدل فوراً اسلام قبول کړو. اشهد انک رسول الله اشهد انک رسول الله زه ګوی ورکوم چې ته د الله رسول یې. نبی علیہ السلام ورته سورت فاتحه او قل هو سورت زده کو. وی جی ماته سنور ډیر زده کا. نبی علیہ السلام ورته دا غټ سورت ته دا سورت چې یو ځل وی لس سپاره چې دو ځل وی شل سپاره او چې درې ځل وی د پوره قران ثواب بدر ته ملاویږي. هغه واه واه د داسې رب شانو ګورا چې دومره واړه کلمات وی او دومره زیات ثواب دل درکې. نو زناور پیغمبر پیجاندو خود دی وخت لعنتی خلق قادیانیان هغه سردار دو جهان نه پیجنی. هغه د اخیری رسالت کله وی دا اخیری رسول دی، کله وی نه دا زمنګ چې کم دی مرزا وی دا عیسی علیه السلام دی، کله وی امام مهدی دی، کله وی دا پیغمبر سورې دی، کله وی دا پیغمبر فوټو سټیټ دی، کله وی پیغمبر د کینه نوته دی، کله وی دا پیغمبر دی کې حلول کړي دی، کله وی شکل دی د پشان دی. مونږ یو خبرم نشته دی عزتمندو نو مختلف دی کې ګروپونه دی مختلف پکې دا دی. نو په 7 ستمبر باندې د ختم نبوت فتح شوه دا دی ته زمنګ
ظالمان يوم الفتح وي د فتح ورز چې الحمد لله قادیانیان په آئین کې کافر ثابت شوی دی او لیکل شوی دی او ان شاء الله بچو ته وصیتونه وکي چې بچیا چې هر سپي ګون امر سومره ګناګارې خدا عقیده بلري چې زما رسول د ټول رسولانو اخیری رسول دی او د دینه پس یو رسول هما نشته نبی علی السلام وي انا اخر الاخر الانبیاء ز اخیری د انبیاء ما وانتم اخر الامم او تاسو اخیری امت یی زمانه پس نبی نشتا او تاسو نه پس بل امت نشتا ان شاء الله پدی عقیدی سره بمرو ټول کنه ان شاء الله الله دې ټول عمل کولو توفیق ورکړي.